बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सेंटर पॉइंट सरा जयम मोहम्मद फहीम और सुप्रीम कोर्ट के बाद लग सात पस आगे फैसले इंतजार चम मुंकू लगे मखतब आगराशी चे कमा द इतवार दर देना समाज शुरू शवे दे इतवार दर देना द सुप्रीम कोर्ट लार्जर बेंच नास्ते और आगा द इतवार परवज कम चे द कौमी इसम्बले इजलास शवे द आगे पाड़ावा अवी गोरी चे आया डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी साहब कम रूलिंग वर्क दे आगा प आयनी तोगा बांधे कानूनी तोगा बांधे सही दे और कना हो अवल बमु खबर कहो दगे रूलिंग यवा हिस्सा कम चे रूलिंग नपस बहाना चे कम द केस यवा हिस्सा वा और आगे नपस दिया इलेक्शन कमीशन लखवा यो बयान हम जारी शो अगविदा जिक्र होकर सदर पाकिस्तान यो खत लिख लो इलेक्शन कमीशन ता जे तासो मुंगता पर नवी रोजों के दनना इंतखाबात हो के वाले चे कौमी असम्बली तहलील शुआ अप अकबल जैन नदा नो द इलेक्शन कमीशन जवाब के दा खबर हुआ चे मुंग सरा द 2017 मरदम शुमार है अदाद शुमार निश्त दे चे कमा मरदम शुमारी 2017 के शवेवा दागे उबूरी नताइज बांधे मुंगा 2018 के इंतखाबात उकलल और उस दे वक्त के द 2022 डिजिटल मरदम शुमार है द पारा गामुना पुर तकीगी लग्या दी द आगे द पारा हले जले रवानी दिन चकला पूरे दान मुकम्मल कीगी ब्यागे न पास हल्का बंजारा ने की जिन आगे पूरे इंतखाबात नशी के दे और उव म्याशते इलेक्शन कमीशन याद इकड़ी दी चाहे बा उव म्याशते पस इंतखाबातों को लो जोगवी और वही बा आगा वक्त के इंतखाबात कई दगे मरदम शुमार है द पारा खैबर पख्तूनख्वा तरफ ना द खैबर पख्तूनख्वा यूनिवर्सिटी ऑफ पेशावर द ब्यूरो स्टेटिस्टिक डिपार्टमेंट चेयरमैन इकबाल जदून साहब हम आगे के मेंबर दे अगवी हम दगे मरदम शुमार है हिस्सा दी अगवी दे वक्त के मुंग सरा टेलीफोन दलारे मौजूद दी अगवी ने तपोस कहू चे यो हो द डिजिटल मरदम शुमारी 10 और ब्या भला दा चे दा कल पोरे उम्मीद दे चे अब पुरशी सर शुक्रिया ताजो मुंगला टाइम राक इकबाल से पहला सवाल खुदा चे दा मरदम शुमारी को लाजमी दा देना बगैर खो आम इंतखाबात नशी के दे हल्का बंदी हम देना बगैर नशी के दे तासो मुंग सरा प्रोग्राम के जिक्र हम कड़े हो जनवरी के पदे बांधे कार शुरू की गई अप्रैल के दे वक्त की मुंगई उस पूरे अंदाजन सुमरा कार शवे दे और पर ग्राउंड बा कला पदे बांधे कार शुरू की गई। हाँ फहीम साहब तासो डेर मरना चे तासो दोनों अहम मौजू बांधे माता द खबर को मौका रखला खबर दादा चे पटोल दुनिया के चे यो मल्क तरक्की के नदागी बुनियादी वजह दाई चे आगे द मर्दम शुमार है कम डेट ही दादेरा एक्यूरेट डेट आगे तब मिलाओ शिवी नदागे पर बेस मांदे ब्या टोल डेवलपमेंट और टोल फंडिंग और टोल सिस्टम पागे रवानी जमुंग मल्क के बदकिस्मत है ना द मर्दम शुमार है दा कल नचे स्टार्ट शिवे दा और सलोर पीजा जला दा लास्ट टाइम हम चे खमोश 2017 के नदे हर यो मर्दम शुमार है कि चिकला मर्दम शुमारी उशी न द मुख्तलिफ इतराजात भी उशी आगा इतराजात उपोज बांधे आगा कंट्रोवर्शियल शी और कंट्रोवर्शियल के दो न बाद आगे कम इलेक्शन कीगी या कम प्रोसेस द आगे पर बेस कीगी नो आगे बांधे क्वेश्चन रेज शी बेज अलोम 2017 के कम मर्दम शुमारी शिवा आगे बांधे द एमक्यूएम वालो जमुंगा द फाटा द साइड ना और द बलूचिस्तान द साइड ना देर ज्यात क्वेश्चन रहे ह्यूज यारा तो मुंग काउंटिंग गलत शेवे रहे आगे पोजा बांधे ब्या कम इलेक्शन उशो दागे कम बेस 2017 सेंसेस हु नो आगे पोजा बांधे आगा कम इलेक्शन उशो पागे बांधे हम इतराजात रालो दी चूंकि दी गवर्नमेंट मकसद दाऊ चियारा मुंगा खपल सोना अलायंस के खलक थे आगा मुंगजान सरा वालू और रवान को नो आगे की चे दागी दा एतराजात हु चिदा मर्दम शुमारी टिक नदे शिवे नो दी दागी दा दासिस उमनो और दी विच यारा मुंगबा नवे मर्दम शुमारियों को हालांकि पदे मर्दम शुमार है बांधे 2017 मोर देन 17 बिलियन यानी वल्लस अरबना सेवा पे से पे खर्चा राला और उस कम मर्दम शुमारी की गई न दा फर्स्ट टाइम पाकिस्तान के दा मर्दम शुमारी बकी गई जो दे तमुंगा डिजिटल सेंसेस वायु जो दे के बाद कम फिजिकल तरीका बांधे डेटा कलेक्शन हो दागे पदे बांधे बाद द टैबलेट पर थ्रू बांधे बा कलेक्शन की सर पदे बा अंदाजन सुबरा खर्चा राजी यार दे बांदे खुच कम कैलकुलेशन अगर जमुन जो मीटिंग हो आगे के दे दे द पारा सोन नंबर ऑफ टैबलेट्स दे तपकार दी सो मोर देन 1,24,000 दिन सेवा दी टैबलेट्स दग वाकी डिमांड करो
لکه دی باندې خرچه چې ټوټل استیمیټډ کاست ته راځي نو دا 40 ارب نه پیسې راځي 40 ارب نه زائد سردار ته وایي چې په دې مردم شماره کې ځای خبره ده پہله چکم سلور پینځه میاشتې دي هغه خو پیپر ورک ته ټریننګ دی بیا ګیجټس اغستل دي دا ارس دي بیا باغې نه پس ټیمونه په ګراوند باندې ځي اوس پورې څومره پریپریشن شوی دی د ټیم ګراوند تتلو نه اول پورې اصل کې فین دا سدا چې دې کې مین کم رول نو هغه کوشنیری چې هغه کوشنیر تیار شي گورنمنٹ دیتا ویلنگ چې آ مونږه مردم شماری کو بیا دیتا چې کله تکم سسٹم ته زین او هغه سسٹم د پاره ستا کم انیمریټرز دی دا هغه ٹریننگ دی جی دا ډیر بنیادی رول پلے کوي نو دې کې ٹائم فیکٹرز ډیر مین او اهم رول پلے کوي او چونکه گورنمنٹ پروگرام دا او چې یاره مونږه خپل ټینور کې دنه دنه دا کمپلیټوم کو او بیا دې په بیس باندې دې حلقه بندې مو شي او بیا دا هغه په بنیاد باندې دې مونږه الیکشن تلار شو نو دا تیر چې دو درې میاشتې نه گورنمنٹ کم کرایسس نه تیر شو او کم مختلف حالات نه تیر شو نو دې هغه ټایم چې کم مردم شماره تا یا دې پروسس تکم ورکول پکارو نو هغه ډیر افیکټ شوی دی نو هغه افیکټ کې دوه پوهه باندې اوس الله دې خیرو کی تاسو خپل انټرو کې وې چې خدای پاک ته وکي چې سپریم کورٹ یو فیصله وکي او یو سٹیبل گورنمنٹ ته جوړ شي او هغه گورنمنٹ ته فردر دا روان کی نو ما ته غو نخ کاری چې 2000 دا پروسس دې کمپلیټ وشي خو دې چونکه زنه کار کړی دی نو دې تا کم از کم درې سلور میشته خو سموت گورنمنٹ پکار دی چاہے کہ دادی فائنل کی سردار تو چې کدا ذکر وکړو چې وخت ډیر زیات ضایع شو تاسو هم ذکر کړو چې شپږ میاشتې ټوټل ټایم خوده شوی دی یو اندازې مطابق جنوري نه جون پورې چې ټول ګراوند ورک به هم دی کې مکمل کیږي سګنه اوس دی وخت کې اندازن سمره ټایم بلګي ګراوند ورک نه ډیټا راغونډولو کې هم دی اصل کې ټینټیټیو ډیټ د جون یا جولای دی خولې او چیرې دی کې بمونګه مردم شماره ته با خپل ځان تیار کړی او بیا بمونګ مردم شماری شروع کو ځکه چې دا یو بالکل نوې پروګرام دی د ډیجیټل سنسس چې دا فرست ټایم کیږي په پاکستان کې نو دې لپاره دا خلک ټرین کول بیا غی تا ټیبلیټس ورکول بیا غی هغه باندې پویول بیا انټرنیټ فیسیلیټیز او اویلیبل کول نو دا ټول سیزونه دا سیدی چې ته کې وخت ضرورت وو او دې خو چونکه گورنمنٹ ماتا ست څنګه وي گورنمنٹ حالات دا سرالو نو اوسو دا زمونږ نه دوه میشتي یا دا کم ټایم دی کې لاړو نو دا به مونږ پښکو د دې جون نه مخکې اگست راځي یا سپتمبر راځي نو دې ته کم از کم دازی مونږ ته کم دې ته مومو درو نه سلور میشتي ډیر ضروری په کار دي چې مونږه ډیر بالکل ډیر تیز سر روان یو نو مونږ ته دونه ټایم په کار نو سلور میاشتې مطلب دا به اگست پورې ټایم دې کې نور لګي ایگزیکٹلی او سر بیا اغه نه پس بابا گراؤنڈ باندې ډیټا را غونډيږي بیا دا سیدا چې دې ځل خو چونکه مخ کې بعد ډیټا فزیکلی به راتا سره غونډه کا انیمریټرز نو بیا به دیل تا ډیټا دا مین دا سرور ته په فیلډ کولا او بیا اغه نه بدی ریزلټ را وکړ اوس دې ځل خدا سي دې چې ډیجیټل سنسس फायदा دا چې تاسو فار ایگزامپل یو کلی ته لاړې اغه کور کې تاسو تب معلومات اوکړو او هغه هم د خپل ټیبلیټ کې فیډ کړو نو کله هم تاسو ډیټا په تھرو باندې خپل انټرنیټ آن کوي یا هغه ځای کې فیسیلیټیز پرووایډ کیږي نو اټومیټیکلی دا ډیټا به الته فیډ شي نو دې کې دا ټایم مطلب چې هغه کنزیوم کېدو هغه کم دی خو چې کله دا شروع شي نو صحیح سر دا تو چې څنګه لاست ټایم مونږ کتلیو نو تقریبا سه دوه میاشتې په ګراوند لګې دلې وې پہلا نه مرحله وا دمه مرحله وا کچرې دا ګراوند کې ګراوند باندې کار اپ اگست کې شروع هم شي سمره ټایم بلګي چې دا ټیمونه مختلف علاقو ته ځي او التنه بیا ډیټا راغونډي 20-25 دین میاش دوه میاش سمره ټایم بلګي دا چې کلا دی سٹارټ والی کنه دا دوه فیزز کې چې کم کیږي نو دیکې ایت لیست مونږ ته یو میچ پکار دا دوانه فیزونه راغون شي نو یو میچ 15-15 میچ پکار دا بالکل 15 ډیز پکار دی چې هغه کې د ډیټا کلیکشن وشي او ډیټا کلیکشن کومه طریقه باندې دی کول غواړي نو دا کفرس کا فرست ټایم چې کیږي او ټریننګ ټکی او دې سره کوم اکوپمنټ سی هغه برابرۍ
نو امید دے چې دې ځل لبا ریزلٹ پہ لگ دا محکنی حالات نو بدل پدی چې کلا یو سڑے فزیکلی لڑشی او ڈیٹا کلیکٹ کی نو دے سر یو فارم ہی اگر فارم راوڑی دلتے سبمیٹ کی جی جی کلا چې دا ڈیجیٹل تھرو کی گی نو دا ہر یو سڑے خپل ویریفیکیشن کی کولی شی چې یار زما کور آیا چک شوی دے نه دے چک شوی زګه چې دے کې با لوکیشن هم خی او دے کې با اگر کور نه با فزیکلی اگر ڈیٹا هم ٹیبلٹ تبا ٹرانسفر کی گی نو دا لوکیشن ضایع کی گی نا دا پتہ لگی چې آو دا کور ما خپل کاؤنٹنگ کرا وسته دے سر اوس پورې آیا ٹریننگ دا عملی شروع شوی دے او دا گیجٹس اغستو دا پارا آیا سب بیڈنگ یا چې کم پروسس تے شروع شوی دے کم ٹائم کی چې مونگا دا پروسس روانو نو زخو تراغی پورې خبرو ما چې ترسو پورې دا کوشنیر کا آلموسٹ کمپلیٹ شو خا جی دا کوشنیر نه بعد دې دا پارا چې کم اکوپمنٹس پکار دی دا غي اغستلو او د خلکو ټریننګ دا تبدیل ویلا پورې لا نه دی شوی نو دا به اوس دی سٹارټ په اغستو کو تاسو چونکی دی سیستم نه مونږ ټول خبر یو چې تیر چې وی ډیر تقریبا میش یو نیمه نه دا کم سیزونه روانو نو هغه کې دې ته کم ټایم ورکولو یا څنګه دا کولو نو هغه شان نه دی شوی سلو شوی دی نو رب نو امید دی چې یاره کا فرض کا دی راتون کې وخت کې دی کې لګه تیزی راشي نو امید دی چې دی کې ببیا دی کا ورکي سر تاسو په خپل پورا پروسس نوم خبرې ہے چې کما اندازه مونږ دی وخت کې دی 8-10 منټو کې ولا ګولا نو اگست ته پورې با په گراوند کار کیږي بیا به یو میاش تاسو څنګه ذکر مو کو ستمبر نه اول خدا مردم شماری نه پورا کیږي الیکشن کمیشن وی مونږ با اکتوبر کې الیکشن وکو نو آیا ستمبر کې چې مردم شماری وشي نو حلقہ بندیان نه با په یو میاش کې دنن راغونډي شي ولې چې پای باندې خو بیا اپیلو نه خلق دی چې زما دا کله په دغه حلقہ کې راغې اغه کله حلقې نه بار شو زما دا موزه دا بل موزه بدل شو نو گنے چھ بیا اکتوبر کے منگتے انتخابات خکاری اصل کی دادا گورنمنٹ خو پکم بنیاد الیکشن کمیشن چھ پکم بنیاد وائی چھ یارا مونگا دونا وقت مونگتا پکار دے چھ یارا مونگا الیکشن حکونو آغی سنسز خبر پکے نکی دا آغی ریزن دا دے چھ سنسز کار دا آغی دے نا آغی جی جی. خو دے ٹیم کے چھ کم سنسز باندے آغی الیکشن کول گواری نو آدھا 2017 الیکشن سنسز کم پفیل کے دی جی جی. آغی خو دے دے خبر کی او چې کله مونږ ورته وایو چې نه تاسو ته به مونږ ډیټا پرووایډ کوو د نوې سینسز او تاسو د نیو سینسز بیس باندې به الیکشن کوئ نو بیا ما ته ښکاري چې کېدی شي الیکشن کمیشن هم تاسو ته ټایم دی نو هم سیوا کی چې یاره دا خو څنګه تاسو خپل خبره وکړه بیا دې کې ټول پروسیس او دا ټول سیزونه سیټل کولو کې بیا نور ټایم بم لګي سر دا راته وایي چې یو الیکشن کمیشن اعتراض کړی دی چې 2017 کې کوم مردم شماری شوی وا حکومت داغه بیا کونسل آف کامن انٹرسٹ نا منظوری اگستو نا پس مئی 2021 کی اگر نوٹیفائی کرے وا اگر نا مخ کی اگر نا نوٹیفائی شوے بیا پا اگر ماں چکلا مونگا حلقہ بندیان شو روکڑے نو اگوی ویچ مونگا ڈیجیٹل مردم شماری کو نو مونگا اگر سے ایسار کلل چے دا مردم شماری با کی گی بیا مونگا حلقہ بندی کو دارا تو ہے چے نگران سیٹ اپ کرازی نو آیا نگران سیٹ اپ بیا نوے مردم شماری کما چوس روانہ دا اگر نوٹیفائی کولی شی ولی چا خو وزیر اعظم نیس کونسل آف کامن انٹرسٹ ہم نشترے ایوان ہم نشترے ٹولے آئینی ادارے پخپل زین نوی نو آیا ہوئی بیا آگا ڈیسیشن اغستی شی دا استا سو دیر اہم اور بنیادی کو سندے گورا چکلا استا نگران گورنمنٹ راشی جی جی نو تا نگران گورنمنٹ کم ٹارگیٹی نو آگا فیر الیکشن کولی جی جی نو چې هغه فری اینڈ فیر الیکشن باندې فوکس کی نو هغه دې سیزونو کې کنٹروورشل سیزونو کې ځان نشیا چولې بالکل دا د الیکټډ گورنمنٹ چې کم بالکل هغه نگران نه پرمننٹ گورنمنٹ هی دا د هغه گورنمنٹ کار دی چې هغه دې سنسز او دا سیزونو کې نو دا د نگران گورنمنٹ په دغه کې ناراضي جورسډکشن کې هغه به کوشش کوي چې را فری او فیر الیکشن کولو کې نو هغه به زما په کال واپس 2017 سنسز ته بزي او کا فرض کا دا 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 سپریم کورٹ دا ڈیسیجن نہ پاس یو گورنمنٹ جوڑ شو او واگا گورنمنٹ بیا وی چ نا من با الیکشن تا بہلا غزو چ کل من سنسز کو او ورسرا ورسرا من گا الیکشن ریفارم ذرا ولو نو بیا با دا گورنمنٹ با خپل سٹور میشتے پیزا میشتے شپگ میشتے سونا کی اگی دا سیزن کمپلیٹ کول شی اب کمپلیٹ کی او پ نو سنسز با نی با الیکشن کولو تو بزان تیار کی بیا با غزی ال تک بچ کم دینو کیئر ٹیکر گورنمنٹ تا یا نگران گورنمنٹ تا او اگی با پا اگ بنیاد باندې او بیا الیکشن کی صحیح او اوسا دار تو ہے چکم مخ کیو مون خبر کڑے وا انٹرنیٹ
چکم دی اور ډېر غټ خند دی په دغه ډیجیټل انتخاب ورته شماره کې قبایلی سیما او قبایل غړل درې پروزی کوم دغه پیخور متنو او بډبر تلاړو یا داوځي تلاړو نو التم نت کار نه کوي الته کوم بیا مونږه صرف موبایل سیګنال باندې کار کوو دغه ډیجیټل مردم شماره د پاره دغه ریزلټس چکم الته انټر کیږي بیا نت نیوي هغه بیا کوریج ایریا ترازی بیا با اپلوډ کیږي دا به ډېر زیات کوېشنز نه ریس کوي په دغه شفافیت باندې देखे दा फहीम से सो पर यो सैंपल सीज बाने पोयो मा लगा तासो सारा दा मोबाइल ही और तासो यो मलगिरी ता मैसेज हो कहे जी जी याद आगा मैसेज तासो तराशी और दागा जाए इंटरनेट नहीं अवेलेबल जी जी नो चुकला तासो इंटरनेट जाए तलाड छे नो अल तक ये ऑटोमेटिकली दा डेटा या तासो ना आगीता ट्रांसफर शी जी जी याद आगी अगा डेटा तासो तराशी दा विद इन ए सेकंड दा ट्रांसफॉर्मेशन हुई बिल्कुल का फर्ज का दे डिजिटल सेंसिस के योकस डेटा कलेक्ट करा और दिस टाइम के दसरा दगा अवेलेबल हो नेट नो दाख बा डायरेक्टली अल तब कनेक्ट शी और विद इन अ सेकंड बा डेटा ला रशी सही ओ का द कलेक्शन ओ को और माखाम दे दा से जैता लार चे अल ता नेट अवेलेबल ही नो द टूल डेटा बाल ता ट्रांसफर शी बल दे कि यो बुनियादी दगा दाम दे लका फॉर एग्जांपल فہیم تبا اخپل دا کور انفارمیشن ورکولو دا پارا با یو ایپ یو سسٹم با ملوشی فہیم با دا اخپل کور طول انفارمیشن پا اخپلا سرور تا لیگلی شی دا آگی یو کورڈ بی آ کورڈ با دا سرائی کل چی انیمیریٹر راگ دا دا ٹیبلیٹ سر دا دا کور تا دے بو اتو ہی یار تاسو فہیم سے دا دیتا تاسو ٹرانسفر کری دالتا تاسو بو آئے آو تاسو نمبر کوڈ والی اخپل ڈیجیٹل ٹیبلیٹ کے بے چک کی کہ ڈیٹا ٹرانسفر چیوی اوکے او کہ نہیں ٹرانسفر چیوی نو دے با آغاز ہے کہ بے تاسو نمبر ڈیٹا والی او ٹرانسفر بے کی نو دا یو دا سی گیپ تے چی دے گیپ کی سونا خلق پا دے سمارٹ فون پوئی گی دی میکسیمم خلق اخپل ڈیٹا با پا اخپلم ٹرانسفر کلی شی ڈرا ڈرا شکریہ اقبال جدون سے تاسو مونږ سره وای او تاسو کافی تفصیلا مونږه په دغه پورا سسټم باندې پوی څنګه با دغه مردم شماری کی وجہ انتهایی مهم دی ټول ارس په دغه مردم شماره باندې بیس کی څنګه ذکر مکو چې د قبایلی سیمه اعتراض او چې د مونږه تعداد کم خود لري شوی دی بیا ایم کیو ایم هم اعتراض او چې د سند خاری علاقې چې دی دغه آبادی کم خود لري شوی دا بلوچستان هم اعتراض او چې زمونږه آبادی هم کم ده ولې چې دا ارس په دې باندې بیس کی دا نېشنل فاینانس کمیشن کم چې زمونږه قابل تقسیم محاصل دی وفاق سمره هم پیسې راغونډي او بیا دغه صوبو لور کوي هغه کې 80 فیصد نه زیات د دغه آبادی په تناسب باندې وي چې مردم شماری سمانی نو بیا هغه څنګه بیا نه په صوبو چې پیسې ملو شي نو صوبې بیا مخ کې کوم ضلع ته ور کوي صوبایي فینانس کمیشن دلاندې هغه هم د دغه آبادی په تناسب وي او چې کله دغه ټی ایم ایس په ذریعہ باندې دغه بلدیاتی حکومتونو ته پیسې ملاویږي نو هغه هم آبادی په بنیاد باندې وي نو آبادی انتهایی مهم ده د یو علاقې وسایل او هغوی ته هغه فنډز ملاوې دو حوالے سره بهرحال دا یو انتهایی اهم موضوع ځکه مونږ په دې خبره وکړه او بله انتهایی اهم موضوع هغه دا چې سپریم کورټ کې دې وخت کې فیصله محفوظه شوې ده او هغه مخې ته راتلل دي اوسه پورې فیصله مخې ته نه ده راغلې وړه شان دماغ لو او چې کله راشو نو بیا به خبره کوو چې سپریم کورټ ممکنه فیصله څه شي څه کېدی شي او بیا د حکومت او د اپوزیشن لائن آف ایکشن بسوي مشرق سره اوسه